Bismillah Rahman Rahim. Students نن به موږ ډسکس کوو د ویکټر چپټر هغه لاست ټاپکس دي. ټاپک بیسیکلی ټارک دی خو د دې نه مخکې یو څو خبرې راځي. یو ټرم زموږ سره راځي کوپلینر فورسز. کوپلینر فورسز څه ته وایي؟ د فورسز which act along the same plane. ګوره ښه دا زما سره ایکس اکسس دی، دا وای اکسس دی، دا زیډ اکسس دی. ټیک شو؟ ما چې چلو کو دا نه دی، دا دې ته ایکس زیډ پلین وایي، دې ته ایکس وای پلین وایي او دې ته وای زیډ پلین وایي. نو په دې سیټ چې دا کم ویکټرز دي دوه، دا بیسیکلی په ایکس وای پلین کې دي، دا دواړه کوپلینر دي. دا ای او بی چې کم دي دا په دې پلین کې دي، نو دا دواړه کوپلینر دي. او دا سی او ډي په دې پلین کې دي، نو دا دواړه کوپلینر دي. دا خبره ما داسې کړې ده. ګوره ښه دا ای او بی ته وګورئ، ما لیکلی ای او بی آر کوپلینر فورسز. په گرین کلر مې سی او ډي لیکلی دي، نو ما سی او ډي ته وایي چې کوپلینر فورسز. ای او اف مې په بلو باندې لیکلی، نو هغې ته مې ولیکه چې کوپلینر فورسز دي. دا ښه چې په کم پلین کې پراته وي. اوس دا ای بی چې کم دی، نو دا د دې سی ډي سره کوپلینر نه دي، جدا پلینز کې پراته دي. کولینیر فورسز څه ته وایي؟ The forces which act along the same line چې د دې لاین سیم یې کولینیر دی ته ویلی شي. ښه کو مین سیم او لینیر لاین ته وایي. concurrent forces څه ته ویلی شي؟ The forces whose line of action is same. اوس په دې کې وګورئ concurrent forces د ته وایي دا فورس هم په دې ځي لګي، دا فورس هم په دې ځي لګي او دا فورس هم په دې ځي لګي. دې ته concurrent forces ویلی شي. The forces whose line of action is same are called concurrent forces. In figure PQR are concurrent forces. دا PQR چې کوم دی دا concurrent forces دي. ټیک شو؟ ټارک ما ډیفاین کو چې د ټرنینګ افیکټ اف فورس از کالډ ټارک. وایي د فورس ته په یو باډي باندې فرض کړه یو باډي ده، په دې ځای کې دا کنیکټډ ده، په دې ځای کې او په ده ته سیده فورس لګوه، دا به داسې بینډ کېږي. نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ ټارک وایو. چې ټرنینګ افیکټ اف فورس، د فورس ټرنینګ افیکټ، ته به سیده فورس لګې او دی به ټرن کېږي. The product of force and moment arm is called. وی فورس له او مومنت arm له ضرب ورکوي، دې ته هم ټارک ویلی شي. It is vector quantity. ټارک بیسیکلی vector quantity ده او یونټ یې څه دی؟ نیوټن انټو میټر دی. ښه نیوټن او میټر د یونټ دی. نو ما په دې ځای کې ټارک ایکسپلین کړی دی. ګوره ښه په دې ټارک کې غټه مسله دا ده چې ته فورس لګې نو دا ډسپلیسمنټ یا ډسټنس کوم چې په ډایرکشن کې دي، کوم چې مومنت arm ویلی شي، دا به 90 ډیګري باندې، نو ټارک به میکسیمم وي. ښه که ته دا فورس داسې هم ولګې که نه، فورس دې داسې ولګو، فار ایگزامپل دا ستا فورس دی او دا ستا مومنت arm دی، ته بس یې چل وکړې د دې فورس په کمپوننټ جوړ کړي. دا به شي وای کمپوننټ، دا به شي ایکس کمپوننټ. نو ته به دا وای کمپوننټ او آر اخلې، ټارک به څه شي؟ آر انټو ایف وای. ټیک شو؟ او که فرض کا د فورس کمپوننټ نه جوړېدو، نو بیا به داسې چل کوې. ګوره ښه دا ستا فورس دی، ټیک شو؟ نو ته به دا مخکې بوځې او د دې آر به کمپوننټس جوړ کړي. دا به څه راشي؟ آر وای او دا به شي آر ایکس او دا به څه شي؟ فورس. موږ به بیا لو چې فورس انټو آر وای کمپوننټ. نو دا ټارک نه دی، دا آر انټو ایف وای دی او یا ایف انټو آر وای دی. ټیک شو؟ دا دواړه کمپوننټس دی پکې. ټارک د څه برابر دی؟ د آر کراس ایف دی. کراس لرکه جو ساین تیټا به راشي آر ایف ساین تیټا. دا نه دی، دا بیسیکلی یا دا پرپینډیکولر دی ورټیکل کمپوننټ، او که دا ساین تیټا تا د فورس په ځای باندې د دې آر سره ولګوله، نو د آر به وای کمپوننټ شو. نو څنګه چې ما ووی په ټارک کې به وای کمپوننټ یا د فورس او یا د مومنت آر. ټیک شو؟ میکسیمم ټارک په کړی چې اینګل 90 ډیګري، میکسیمم ټارک په 90 ډیګري باندې دی. ساین 90 ولګوه جو 1، نو میکسیمم ټارک شو. او که ته مینیمم ټارک غواړې نو پیرلل وي، انګل به 0 شي او په دې به ټارک 0 وي. لکه ګوره داسې چل دی، دا 90 دې ته ویلی شي. که ته په داسې په دې باندې زور کې که نه، جو دا سکورینج ښه زور اخلي. خو که دا مومنت آرم دی او ته پې فورس داسې لګې یا پې داسې لګې، نو دا خو د سره اړو زور نه شو. ټیک شو؟ ما دلته لیکلی دی چې پرپینډیکولر ډسټنس بټوین د لاین اف ایکشن and the pivot is called moment arm. moment arm ما ډیفاین کړی دی. ښه یاد وساتئ clockwise torque is taken negative. clockwise torque به همیشه نیگیټیو وي.
انټي کلاک وایز ټارک از ټیکن پازیټیو. انټي کلاک وایز ټارک همیشه پازیټیو وي، دا یاد وساتئ. کلاک وایز ټارک که موږ یو شی داسې چورلو فرض کا، دا انټي کلاک وایز دی، رایټ هینډ رول په اپلای کا، دا دی د رایټ هینډ رول فارموله ده. دته وګورئ دی څنګه چورلی، دی چورلی انټي کلاک وایز، نو ټارک یې بره دی، دا پلس وای اکسس باندې راځي، نو دا موږ وایو چې ټارک په پازیټیو وي. او که فرض کا دی چې ته کلاک وایز وچورلیدو، د رایټ هینډ رول مطابق دا به څه راځي، په ماینس وای کې کومې ته چې موږ ماینس ټارک وایو. ټیک شو.